دا ترکیه د آیا صوفیا جماعت پاړه لګزانونه خبر کړی ترسو د عربي میډیا تر تاثیر لاندې را نشي کا غواړی چې د دې جماعت پاړه ځانونه پوکړي نو ویډیو تر اخیره وګورئ په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم د آیا صوفیا جماعت د اسلام لراتلو مخکې د رومي شاهانو یو پخوانی کلیسا و چې د اسلام دراتک وروسته غازی محمد فاتح یا د سیمه فتح کړه یاد جماعت د ترکیه په استنبول ښار کې موقعیت لري چې د اروپا سرحد ده کله چې مسلمانانو د قسطنطینی جګړه وګټله او ډیر مصارف پر باندې وشول نو په یاده سیمه کې داسې غټ غټ مسجدونو ته ضرورت و تر څو مسلمانان پکې عبادت وکړي محمد فاتح بې له دې چې د عیسویانو دا د څو سوه کالو کلیسا ورانه کړي عیسایانو ته یې د یادې کلیسا قیمت ورکړ او محمد فاتح په خپلو پیسو واخیستله محراب یې پکې جوړ کړو او مسلمانانو ته یې پکې د لمانځه دپاره اجازت ورکړ له دې وروسته یاد جومات تقریبا شپږ سوه کاله د مسلمانانو جومات خو کله چې اتاترک د نن څخه تقریبا شپږ اتیا کاله وړاندې عثماني خلافت ونړاو نو دغه د کفارو ملګری د نورو اسلامي اساساتو په شان یاد تاریخي جومات هم د مسلمانانو پر مخ وتړلو او موزیم یې ترې جوړ کړو چې تر ننه پورې د میوزیم په نوم پیژندل کېده خو شپږ اتیا کاله وروسته مسلمانانو د ترکیې په پارلمان کې یاد قضیه له سره وسپړله او محکمې یاد جماعت د محمد فاتح شخصي ملکیت وبللو او طیب اردوغان یاد فیصله امضا کړه چې څو ورځې وړاندې د مسلمانانو د لمانځه د دعوت کولو دپاره اذان پکې شروع کړ نو اوس چې امریکا یونان او نورو غربیانو د طیب اردوغان د دې پریکړې مخالفت کړی دی نو ډیر بد یې کړی دی او دا د دوی هیڅ حق نه جوړیږي چې د مسلمانانو په شخصي ملکیت کې کار ولري عربی میډیا هم د کفارو دغه ناروا او بې ځای غبرګون ته پراخ کمپاین پیل کړی دی خو د یاد جماعت د تاریخ او ملکیت څخه یې په لوی لاس سترګې پټې کړي دي د آیا صوفیا جماعت د مسلمانانو خپل ملکیت ده چې د عیسویانو څخه یې د پیسو په بدل کې اخیستې ده او اوس حق نه لري چې په اړه یې وغږیږي غبرګون خو لا لرې خبر ده ملګرو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو چې د مسلمانانو د آیا صوفیا جماعت په اړه وه کوم چې تر اوسه پورې کلیسا وه او اوس دا څو ورځې وړاندې د ترکیې پارلمان لخوا نه دا بل پاس شو چې له دې وروسته به نوموړی ځای د مسلمانانو عبادت ځای یا مسجد وي تاسو د آیا صوفیا جماعت په اړه څه نظر لرئ موږ سره مو نظر په کمنټ کې شریک کړئ امید ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي که مو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ شیر یې کړئ او د نورو داسې خوندورو او معلوماتي ویډیوګانو دپاره زمونږ چینل پښتون ټایم خامخا سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو مو په لوی او بخون کې رب سپارم.